بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن مې ان شاء الله موږ د دې چپټر اخري ټاپک باندې خبر کوو. د ټاپک نوم زموږ سره دی رول اف مایکروبس ان انرژي جنریشن. هغه د مایکروبز او قصه وسم را روانه ده. د دې مایکروبز یا د دې مایکرو ارګانیزم په اړه کې موږ په دې چپټر کې تقریبا د دې نه شاته 4 ټاپکس کړل او مطلب ټاپکس کې موږ څه ویل د مایکروبز د انسان لپاره څه ښه کوي. نو په هغه کې موږ اولنۍ خبره د مایکروبس چې موږ له کار کاوه هغه کې د ډیفرنٹ فود مطلب د مایکرو ارګانیزم په مدد سره موږ ځان مختلف د خوراک شیان جوړولی شو. د دغه نه علاوه د دې مایکروبس په مدد سره شراب هم تیارولی شو او دې سره سره د دې مایکروبس په مدد سره موږ مختلف دوايان هم جوړولی شو او د هغې نه علاوه د دې مایکروبس په مدد سره موږ ګنده اوبه هم صفا کولی شو. نن به د دې مایکروبس یا د دې جراثیمو په مدد سره موږ ځان له انرژي جوړولی شو. انرژي جنریشن. ګوره انرژي خو تاسو پیژنئ، انرژي زموږ سره د کار کولو صلاحیت ته وایي. په دې دنیا کې که جاندار شی او که بېجانه دی یو کار کوي، مطلب که جاندار کار کوي که بېجانه د دوی دپاره د انرژي پکار وي. نن موږ اصل کې انرژي جنریشن وایو، انرژي جوړول خو د څه په مدد سره؟ د دې مایکروبس په مدد سره. نو د دې انرژي د جوړولو نه مخکې تاسو دا خبره زما سره یاد کړئ چې بایوماس اصل کې موږ وایو ژوندي ته او ماس مطلب کوانټیټي اف میټر. د دې مطلب دا دی لکه سپوز ما سره دا بوټی دی، کلیر دا بوټی یا د زما سره بل یو ځناور دی، دا کاو، دا غوا یا دا بوټی، دا ټوټل چې څومره دی دې ته موږ بایوماس وایو. لکه په دې بوټي کې چې ټوټل څومره ارګینیک میټر دی نه یا دا غوا چې دی کې څومره ارګینیک میټر دی یا د دې غوا یا دې بوټي ټوټل چې څومره جسم دی، دیس از کالډ بایوماس. کلیر. نو په دې غوا کې یا په دې بوټي کې یا مطلب بوټو ځناورو کې دیو کې انرژي. کلیر. په دې کې کومه انرژي ده هغه انرژي ته موږ وایو بایوماس انرژي. اوس که دا بوټي یا دا ځناور ژوندي دي نو دیو چې کومه انرژي ده هغه انرژي خو دوی د خپل کارونو لپاره یوز کوي. خو اوس کوېسچن دا دی چې دې بوټو ته یا دا ځناورو ته د انرژي د کوم ځای نه راغله. دا خو مشهوره خبره ده لکه دا زموږ نور دی. کلیر. او د دې نور نه انرژي راځي او فوټوسینتھسس عمل کیږي. فوټوسینتھسس عمل کې مطلب زموږ سره کاربن ډای اکساید ګیس د اوبو سره ملاو شي. کلیر. او دغه د نور د سن لایټ او د کلوروفیل په موجودګۍ کې خوراک تیار شي کنه. د خوراک مطلب هغه لایټ انرژي چې نور چې کوم را روانه وه لایټ انرژي، هغه لایټ انرژي کیمیکل انرژي ته واوښته او په دې خوراک کې پټه پرته ده پلس اکسیجن اوس هم جوړېږي. نو دې بوټي چې اوس دا لایټ انرژي راغله او کیمیکل انرژي ته اوښتې نو دا دغه انرژي په ده کې هم پرته ده او که فرض کړه دا بوټی چېرته اوس هغه فوډ چین به اوس روان وي که نه دا ډیفرنټ ټرافیک لیول باندې دا بوټی به چېرته ځناور خوري، هغه ځناور بیا بل ځناور دا قصه به رسې روان وي. مطلب په هر لیوینګ تھنګ کې مطلب انرژي ده او هر لیوینګ تھنګ ته دا انرژي د څه شي نه راغله هغه مین سورس د انرژي نور دی. بهرحال موږ په دغه دومره ډیټیل خبر نه کوو. دا یاد ساتئ چې دې بایوماس د ژوندي شیانو سره چې کوم انرژي ده هغه انرژي به د نور نه راغله. اوس موږ دا خبره کوو د دې بایوماس چې کومه انرژي ده انرژي موږ ډایرکټ هم استعمالولی شو. ډایرکټ لکه دې بوټي کې لرګی دی هغه لرګی کټ کړه وچې کړه او سېځئ ډایرکټ انرژي. دا غواګانې دي یا میخې دي یا څومره څه دي د دوی چې کومه ګوبر وکړي یا کوم ویسټ پروډکټ دي هغه وچ کړه. ټیک ده. خلک یې دیوالونو پورې اکثر تپې وچېږي او داسې غټې غټې سپېډې شیان چې دي جوړوي بیا مطلب سیزي. نو دا هم ډایرکټ سورس دی. اوس او بل د دې بایوماس نه موږ انډایرکټ انرژي حاصلولی شو. انډایرکټ انرژي هغه بیا ستا کار نه وي، هغه بیا د دې مایکروبس کار وي. د دې مایکروبس په مدد سره به ته د دې بایوماس نه دا انرژي راایستی شي. نو دې باندې به زموږ خبرې نن اصل کې زموږ خبره ده په انډایرکټ انرژي حاصلول د بایوماس نه. نو دلته اوس وګورئ د دې بایوماس نه چې انډایرکټ انرژي موږ کوم حاصلو هغه ته موږ بایوفیول وایو. دا بایوفیول ته موږ ولې وایو او دغه بایوفیول ته موږ بایوګیس هم ویلی شو. بایوګیس یا بایوفیول ته موږ ځکه وایو چې د دې بایوماس چې کومه انرژي ده کلیر انډایرکټ چې موږ ځان حاصلو دا موږ له څوک حاصلوي؟ مایکروبز یې حاصلوي. مایکروب څوک دي؟ ژوندي شي نه دي. د ژوندو شیانو لپاره دا انرژي حاصلوي ځکه ته د بایوفیول یا بایوګیس ویلی شي. کلیر. بایوګیس. نو دا انډایرکټ انرژي یا دا بایوګیس چې کوم دی یا دا بایوفیول دا به اوس موږ حاصلو څنګه؟ په دې به که خیر زموږ خبره وي. نو اصل کې موږ خپل ټاپک ته راورسېدو. بایوګیس ما ورته ویل چې زموږ سره بایوماس دی د جاندار د جسم څه حصه ده. نو خو ما تاسو ته مخکې ویل د جاندار د جسم څه حصه ده لکه فرض کا بوټي لرګی دی یا د ځناورو مطلب چې کوم ډنګ دی د انسانانو ډکې مچاز یا د چرګانو ډکې مچاز دي دا ټول بایوماس دی. د دې بایوماس ته ځانه بایوګیس استعمال جوړولی شي.
نو دا بایوګیس به اوس موږ جوړو څنګه؟ د دې بایوګیس ته جوړولو مین دوه طریقې دي د دې مایکروبس په مدد سره. یو طریقه ده فرام اکټیویټډ سلج او بل فرام کیټل ډنګس. اکټیویټډ سلج څه ته وایي؟ سلج ما تاسو ته په تیر شوي چې کوم ویسټ واټر ټریټمنټ کې کوم ټاپک کړی لکه فرض کړه دا موږ څخه اوبه وي که نه کلیر دا موږ اوبه پاکولې نو په دې اوبو کې لکه فرض کړه دا ورته ګنده اوبه را روانې دلته به ته موږ فلټر ولګوو نو غټ شیونه چې څومره څه به دلته پاتې شو باقي خاورې ماورې ګنده اوبه به دلته رالي کلیر هغې ته به بیا موږ صبر وکړو چې صبر مو وته وکړو دې نه چې کوم څه خاورې شګې مږې هغه به هلته یخته کېناستې کلیر نو دې شي ته بیا موږ څه شی ویلو هغه ما تاسو هغه چې ټاپک کې ویلې دي ته موږ سلج وایو او دې نه بهر چې کوم اوبه دي ته موږ افلوینټ وایو افلوینټ ټیک ده بهرحال د دې سلج نه موږ ځان له بایوګیس جوړو ګوره دا سلج نه دی په دې سلج کې اوس څه دي په دې سلج کې ستاسو ارګینیک میټر دی او پلس خاص بکټیریا دی اوس دا یاد ساتئ خاص بکټیریا نوم زموږ سره دی میتنوجین بکټیریا زموږ سره هغه بکټیریا چې هغه به موږ له میتین ګیس جوړوي دا میتین ګیس چې کوم بکټیریا جوړوي هغې ته موږ میتنوجین بکټیریا وایو نو په دې سلج کې یا په دې خاورې یا په دې خټې کې چې کوم د ټینکو په دې یخ کې دا کومه خټه ده دې ته موږ سلج وایو په دې سلج کې زموږ سره ارګینیک میټر شته ګوره مختلف کورونه دي یو څه بل څه به ورته جاندار د جسم نه فضول څه شی ورګزارلی که نه او دې کې ورسره دا میتنوجین بکټیریا هم دي نو دلته کې په دې ځای کې خو دا میتین ګیس جوړېږي خو مطلب د کلکشن لپاره هېڅ ذریعه نشته چې موږ یې راغونډ کړو بیا پرې کار وکړو هغې لپاره بیا دا ساینټسټ ته کې با ټیکنالوژي والا د دې ټینکو نه کم ټینکې کې چې مطلب دا ویسټ واټر ټریټمنټ چې کم پلانټس دي کم ځایونو کې چې د اوبو صفا کېږي هغه ټینکونه دا سلج را روان کې راوړي چې دلته راوړو نو دا سلج نه دی دا خټه شان دا به دې ځای کې ته موږ راوړتو دې بایوګیس دې ته اوس موږ بایوګیس پلانټ وایو بایوګیس پلانټ مطلب دا دی چې په دې کې به اوس موږ د بایوګیس جوړو نو دا سلج نه دی دا به ته په دې لار باندې راوړتو په کومه لار چې به ته موږ د سلج یا د خټه مټه راوړتو دې ته موږ وایو انلیټ په دې لار به دا راوړتو او دې لار ته موږ وایو آوټلیټ یو دا دی نو اوس ګورئ کله چې موږ دا خټه مټه دلته راورتوله تاسو ته ما مخکې ویل چې په دې خټه مټه کې یا په دې سلج کې زموږ څه شی دی دا ارګینیک میټر دی پکې زموږ سره د ځناورو د بوټو حاصل شوی څه شی او بل میتنوجین بکټیریا دی پکې اوس راځئ ګوره د مزې خبره دا ده دا میتنوجین بکټیریا فرض کړه زه ځان لږه غټه جوړم دا زموږ سره څوک شو دا میتنوجین بکټیریا ده دا میتنوجین بکټیریا به دا ارګینیک میټر نه د ځناورو د بوټو چې حاصل شوی څه شی دا به دې ځان ته رادننه کړي دې ځان راځنه کې دې ځان له بحیثیتي یا په طور خوراک د استعمالي دا یاد ساتي دا بکټیریا دومره ښه څیز نه دی چې مطلب دا په موږ خفه کېږي او د ده دا خیال دی چې بس د انسان له بایوګیس جوړوم او بس چې انسان په کار راشي د دې دا مقصد نه دی ټیک ده خو دې صرف د خپل خوراک یا د خپل ATP دپاره د خپل انرژۍ دپاره دا خوراک استعمالوي نو چې کله دې دا خوراک استعمالوي نو په دې په ریزلټ کې زموږ سره دلته وګورئ ارګینیک میټر دا ارګینیک میټر دی او دا میتنوجین بکټیریا دی میتنوجین بکټیریا د ارګینیک میټر وخوړ نو چې دې بکټیریا دا وخوړ نو د خو ATP جوړه شو هغه ATP به د ځان استعمال کړي او دې سره دا میتین ګیس جوړ شو کلیر دا میتین ګیس اوس دلته لږه دا خبره واورئ دا زموږ چې کوم بایوګیس دی دا بایوګیس زموږ سره مطلب د مختلفو ګیسونو مجموعه ده په دې کې مطلب میتین ګیس زموږ سره د 50% نه والا د 75% پورې پکې دغه دی او بیا د باقي چې کوم دی نو په دې کې کاربن ډای اکساید ګیس هم شته نایټروجن ګیس پکې وي او مطلب ادر ګیسز نور ګیسونه هم په دې کې دا زموږ سره د بایوګیس کمپوزیشن دی خو بهرحال دلته چې کوم میتنوجین بکټیریا ده دا میتنوجین بکټیریا به دا میتین جوړوي او دا میتین د مقصد دا نه چې میتین جوړ کړم د دې مقصد ATP جوړولو دا اوس ویسټ پروډکټ جوړ شو چې دا ویسټ اوس ګوره دلته دا میتین ګیس خو دې په جسم کې جوړېږي که نه لکه داسې په دې شین مارکر جوړو ته شو کوم دا میتین ګیس دی دا میتین ګیس د جسم نه بهر ته راوځي نو دلته اوس وګورئ دا هغه پلانټ دی په دې کې ارګینیک میټر په دې سلج کې د بکټیریا دا چې کومه هغه خوراک استعمالي دغه میتین ګیس پکې جوړېږي هغه بهر ته راوځي دلته کې دا هر څه تفصیل دی دا ځای ورته بند دی دا ورته موږ بند کړلی خو دلته کې دا لار اوس کولاو ده ګنه دا میتین ګیس په داسې راځي په دې سلنډر یا په دې خاص ځای کې به دا کلیکټ کېږي دا بایوګیس زموږ سره کلیکټ شو دا بایوګیس مطلب د مایکرو ارګینزم په ماده سره جوړ شو یو خبره واورئ دا چې کوم سلج دی یا دا خټه مټه راټینګ وکړي د دې نه یوازې ته ګیس نشي جوړولی
دلته چې تاسو څومره سلاج راوړي دا خټه ماټې راوړي چې څومره ګیس جوړ شو باقي چې څه شی پاتې شو دا په دې آوټلېټ باندې بار تر وباسه او دلته کې ولا بیا موږ دسي نور دسي پټ په جوړ کړی دسي نوري دا خاني مانی به موږ غټ جوړ کړی هغه کې به دا باقي خټه ورته دلته دسي به ورته دا چې دا به کې ورته نو په دې باندې ورلګي دینه به دا باقي بو ایواپوریټ شي دا به یو وښ غوندې کې شي وښ غوندې کې ډیران شي ته موږ وایو نو هغه وښ غوندې کې سیس به ساز دلته کې پاتې شي او دا اوس راواله په بوجو کې باندې کمی سه پټو ته وسه په پټي کې بوټو لور کې بازاري سره ولې راوړې پیرو په خرچه کې نو دا مطلب دا چې کوم سلاج دا به توري فرټلایزر استعمالي دا همغه د سلاج نه مطلب ځان له بایوګیس تیار کوم کلیر او په سلاج ماته زه پوهې غړي اوس موږ دا فرام کیټل ډنګ ساروی نه ساروی زناور چې کوم دي هغه دغه کنه دا ټاکي می چا ځکه کنه مطلب صوت وي دا ډنګ ګوبر کلیر هغه کوي کنه لکه پرس کې دا موږ یو کاو دی کاو د دې کاو چې کوم انټسټاین کولمي کلیر په دې کولمو کې دنده کې لکه دا موږ سره دا کولمي دي کلیر په دې کې دا ټنګ جوړیږي کنه ګوبر په دې کې نو په دې کې ورسره سوګي دې کې ورسره دا میتونوجین بکټیریا می نو چې کله دا ویس پروډکټ کې مطلب دا موږ سره ویس پروډکټ دی ګوبر ډنګ چې څه دا دی کنه نو ګوبر سره اوس کراله میتونوجین بکټیریا رااله نو دا ګوبر راواخله کلیر په لوغ موخه کې راواخله دلته کې جمع ډیر څه کلیکټ دا ګوبر بیا راوړه او د سیبل ټانکي وای دا غشان دا په دې انلټ باندې تور گزار کړي چې دا تر گزار کړي پرس کې دې ټیم کې دا وزن سره ګوبر دی یا دا ډنګ دی ټیک ده دا دې تم راوړته چې دا دې تر راوړته نو وس یا ساده دا ګوبر څه شي دا ته سارونه ملاو شو کنه ساروي ژوندې شي نو دې کې بکټیریا وسم دي دغه بکټیریا دا ګوبر وس خوري بکټیریا لګیا دا او په دې ګوبر کې ارګانیک کم میټر سره هغه خوري ځان لکه بیا دې تو ګوري دا زموږ سره بکټیریا ده کلیر دې بکټیریا دا ګوبر کې چې کوم ارګانیک میټر ده ځان ته رادند کو او ځان له خوري استعمالي ګور ارګانیک میټر میتونوجین بکټیریا دا خور کنه میثین ګیس په څه جوړیږي ټي پی ځان جوړي میثین ګیس په څه جوړیږي نو دلته کې اوس دا بکټیریا ټول لګي دا خوان مطلب لګیا مسلسل ځان خوراکي او ټي پی نه جوړي او ورسره بای پروډکټ په څه شي جوړیږي بایوګیس دا بایوګیس په ریل د کلیکټ کیږي دا موږ د سارود په ظلم مادونه کم ګوبر شو ته یا ډنګ ته انګلیش کې وي هغه نه موږ ځان دا ګیس تیار کوم خو دلته چې څومره ګیس تیار شو د کلیکټ شو خو هغه شان دلته کې چې کوم څه شی پاتې شو هغه راوباسه هغه کې مو صوبو غیره دي نو هغه په دې تاخونو کې په دې خاص پټ په دې ډولونو مولو کې واچو او په دیوال وځي باقي شی بوجو کې باندې پټی ته صفه بوټي وکړه نو اوس په موږ وایو د بایوګیس یوزز دی بایوګیس اوس موږ څه وایو یوزز ا بایوګیس د دې ټول اولنې فائدہ ده دی بایوګیس چې کین بی یوزډ ایز ا فیول دا ته به تور فیول استعمالول شي مطلب دا بایوګیس چې کوم دی کې میثین او ډیر زیات کمبسټیبل ډیر زیات پاسان سوزي نو دا دینه ته چولم ځان لګول شي کور کې په پخلې کول شي ډومېسټک کوکینګ په دې کول شي او د دې نه علاوه دا کوم بایوګیس چې دی دا تدې بیا خپل طریقه ده کدا بایوګیس ته کمپریس کی نو دا ته د گاړو په انجن کې استعمالول شي بعضی ګاډي زموږ سره کې سونو چلیږي کنه قدرتي چې کوم سوي ګیس یا نېچرل ګیس باندې هغه ګیس گاړو کې چې چلیږي نو هغه ګیس په زم د استعمال دي شي خو کمپریس کول بغواړي هغه ځانه طریقې کار دا څنګه کمپریس کیږي د دې نه علاوه بل خبره ده چیپ د ډیر زیات ارزان ګیس دی مطلب دا دی چې دغه شان دغه کډاول جوړه ک په خپل کور خوښه علاقه کې 1500 فوټ ښکته ټیک ده نو دغه نه چې کم ګیس سیلیږي د مرنور خرچه ناراضي په دې پلانټ انسټالیشن باندې بس دغه ځای ولا کنستا وړي او سیمټي ټیک ده لکه پلستر به نه روږي ځکه چې د کې کم ګوبر کې یا په ډنګ کې وبومبري چې هغه د لازم کنه راکې خخ پر سیمټي دغه بلو کې لکه پاس کې د موږ پلانټ دی ټیک ده دا بدن نه خسي مټي کې په دې باندې مر خرچه ناراضي کلیر په یو خپ پلانټ باندې تقریبا په دې ټیم کې 30-40 هزار روپۍ راتلی شي بیا ته دغه ګیس استعمالونه په کور کې په مطلب چولیم لګول شي مطلب بجلی ته پیدا کول شي او بل خبره دا ده چې د دې بایوګیس په مدد سره کم چې موږ سره ویست پروډکټ دی کم د زناورو چې دا فضول مادي دي دا کې کته سي بې ځای پرتی وي نو مطلب ګندګي به بوی نه وي ډیر زیات مصیبتونه وي کنه نو خو خبره دا ده چې دا کم ډنګ دی ډنګ ټیک ده د زناور چې کم دا ویست پروډکټ دی دا د استعمال کو ځان دی مطلب قیمتي کیس جوړ کنه او دا کیس بیا ځان
استعمالوه. کلیر. کله چې دا بایوګیس تیار شي دا کله ته سیزي په کور کې په چوله کې سیزي یا په گاډي کې سیزي دا بولګي نه کوي. اټ ډز ناٹ کاز مور پالوشن. ګوره دین علاوه چې کوم زموږ سره دا کویلا یا پټرول یا ډیزل یا مطلب نیچرل ګیس دا سوځي نو دا خطرناک ګیسونه جوړیږي. هغه ګیسونه د وجه نه بیا زموږ سره بره په دې اټماسفیر کې یو ګرین هاوس افیکټ جوړ یو ګلوبل وارمنګ وغیرہ دغه نه جوړیږي. نو دی ګیس کې دی بایوګیس کې مطلب د قصې دومره نشته د ډیر کم پالوشن کاس کوي. نو ټول نه غټه پیدا ده چې پالوشن به کم کاس کوي او که سوځ نو لګي به سره نه کوي. کلیر. او چیپ ډیر زیات په نور کې سونو د پټرول او غیره د دې نسبت ډیر زیات ارزان دي او باتوري پیول خو ما دا خبره وکړه. او بل خبره دا ده چې دا کم ډنګ یا غیره دلته استعمال شون دي نو تا ګیس هم پیدا کوي خو چې دلته کوم هغه پزول شي پیدا کی هغه پزول دومره نه دی بلکې هغه ته په تور فرټلایزر هم په پټو کې استعمالول شي. نو تاسو د انوایرنمنت د ډنګ نم صفا شو انوایرنمنت صفا رزه په ځای باندې پراته پراړو د لګې د کډر ته ورته او بہت اورا شو مطلب کګنده وي کار څنګه وي ورته مطلب بیا وسار سبنده وا او ګیس په لګ پیدا کی او راځي دلته کې به جمع کی دغه ګیس وسول پیدا کی دغه باره کې موږ تاسو په ډیټیل خبر کړی دا ځکه دلته کې بکټیریا غي بکټیریا انوروبیک ریسپایریشن کوي نو خپل انرژي په لارښ کې دیو سو ویس پړ پیدا کی یا ویس پړ دغه CO2 وغیرہ او د میثین ګیس نه راځي دلته کلیکټ کی. او د دې علاوه بل خبره دا ده کپرز کا ما خو لیکل نه دی لکه ډیفارسټیشن موږ څه ته وایو مطلب ځنګل کټ کول. نو که تاسو سره دې زناور د ډنګ نه یا مطلب د سلج نه ته دا ګیس جوړي کلیر او دا ګیس تاسو نو بیا خو ته د پخلی لپاره د ځنګل د والو ضرورت نشته ځنګل باندې کټ کی. نو که تاسو بایو ګیس جوړاو نو پخلی به کې ځان په مختلف کارونه کې ایز ا پیول نو دا ډیفارسټیشن بیان کی تاسو په ونی بیا په ځای ولړي په دې باندې ته ځان غټي بجلیان جوړول شي د دې بایوګیس په مدد سره. نو دا زموږ سره رول اف مایکروز اف انرژي جنریشن په اړه کې خبره شو. زه امید کوم تاسو په دې ټاپک پوه شئ ان شاء الله بیا به خیر ملاقات کوم. ثانک یو. الله حافظ.